أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون. قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون. صدق الله العظيم. سورة الأعراف النهم سپارا 127 نمبر آیات. موسیٰ علیہ السلام دا فرعون دا جادوگر سرا مقابلہ اکرلا. جادوگر خپل کرتب اخو بشمیر ماران په میدان کې ګډ کړل. موسی علیہ السلام په خپل امسا چې دا غینه اجدها جوړ شو هغه په ورخوش کړل. نو د جادوګر تمام ماران الواق تیر کړل. دا د حق نشان چې جادوګر اولیدل په سجده پرې وتل. بنی اسرائیل د موسی علیہ السلام مرګرتیا شروع کړل. بلکې بعض فرعونیان هم خپل میلان ښکاره کړ. د فرعون لیډرانو سره یره پیدا شوله او فرعون یې په تشدد باندې اماده کړ چې ته به موسی علیہ السلام او د قوم بنی اسرائیل داسې آزاد پرېږدې. دوی له دا مقمه ورکوه ټول ملک کې درله اړې ګړې پیدا کوي. ټول خلک به ځان طرف تمایل کی ستا حکومت ته نقصان رسېږي. ستا خلاف بغاوت به وشي. آئنده ستا د خدایانو عبادت به نه کیږي. نو د دې مخنیوی پکار دی. فرعون بیا جذباتو کې راغلی دی او د موسی علیہ السلام خلاف خلق یری. وقال الملأ من قوم فرعون اویل سردارانو د قوم د فرعون اتذر موسی وقومه آیا ته پرېږدې موسی علیہ السلام او دغه قوم لیفسدو فی الارض چې فساد پیدا کی په ځمکه کې بغاوت وکړي ستا خلاف. ویذرک وآلهتک او تام پرېږدې او ستا خدایان هم پرېږدې.
وَيَذَرَكَ تَا پْرِيگْدِي ستا عبادت پْرِيگْدِي وَآلِحَتَكَ ستا مُجَسَّمِي چِدِي جُوڑِ كِلِي دِي غَمْ پَذِي پْرِيگْدِي آلِحَتَكَ ستا مَعْبُودَان وِي فِرْعَون بَوِي أَنَا رَبُّكُمُ الْأَعْلَى زَسْتَاسُ دَ طُولُنَ الْوِي رَبِيَمَا نظان تَي الْوِي رَبِي او دَ زَان نَوَارَ خُدَيَانِ نُور جُوڑ كَلِي رب الاعلى يزان توي آلهتك بعد فرمائي چه دا آلهتك نسو مراد دي نو بعد فرمائي وي دا غوام و جسمي وي تصویرو نو او خلق تبوي چه دا دي عبادت كوي دا غوا عبادت او بازو دستورو او دا نور اراده کړی دا باز خلکو به دا نور عبادت کو باز دستورو بکو دا فرعون په حکم نو دا الهتک نه مراد دغه سیزونه شو او باز فرمایي چې نه فرعون خپل تصویرونه جوړ کړی خپل مجسمه یې جوړ کړی وي او مختلفو علاقو کې هغه یې خوې وی مالا چه سوک عبادت لرا رسیده نشی نزا ما ده مجسمه تری سجده کی با هر حال زان تیلوی خوده وی او دا نورو تیوارا خودهان وی او زمان غیر گوری بل خوده وی نشده ری ما علمت لکم من اله غیری زمان غیر بل خدای گوری ما تا معلوم نلی زم غد خدای ما نا غد خدای بل نشتا دا با فرعون وی نو دا اللہ دا وجود نه انکار کرو نو دا فرعون دا قوم مشران فرعون تا وی اتذر موسیٰ و قومهو آیا تپریگ دی موسیٰ علیہ السلام و دا قوم ليفسدوا في الارض جبز مكك فساد جوڑكي ويذرك وآلهتك وطام پريق دي وستا خدايانم پريق دي قال سنقتل ابناءهم فرعون اويل سنقتل ابناءهم زرد چمنگ بددوی بچي قتل کو زامن بولا قتل کو ونستحيي نساءهم من بجم دے پریگ دو زنانا ددوی فرعون بیا نوے آرڈیننس جاری کر وید بنی اسرائیل و علکان با علالو او خز بجم دے پریگ دو اب از ما خدمت کی وَإِنَّا فَوْقَهُمْ قَاهِرُونَ منگ ددوی دا پاس زور وریو وَإِنَّا فَوْقَهُمْ او بے شک منگ بنی اسرائیل و باندے قاهرون غالب وزور وريو قال موسى لقومه استعينوا بالله موسى عليه السلام فرمائل لقومه اقبل قوم تستعينوا بالله امداد غالد اللانا واصبروا او صبر كوي ان الارض لله بشك دازمك دا اللانا يورثها من يشاء من عباده الله وارث کئی دا دیزم که اغسوک چی دا اللہ کو خشی پک پلو بندیانو کی يورثها اللہ میراس کے ورکی دازم کا من اغا چاہتا یشاء چی دا اللہ کو خشی من عباده پک پلو بندیانو کی والعاقبت للمتقین او خ انجام دا متقیانو دے موسى عليه السلام قوم لتسلی ورکا یریگ ما لا اللہ پا مخ کے سوک زورور نشتا فرعون وی انا فوقهم قاهرون منگ زورور یو پدوی موسى عليه السلام وی دا اللہ مخ کے زورور نشتا حکومت دا اللہ دا زمکہ دا اللہ دا چی اللہ چالا مناسب گنی اغلب ورکی فدا دے ظالمان مقابلہ کہ اللہ نے امداد غوارے قالوا اوذينا من قبل ان تاتينا موسى عليه السلام مرغري موسى عليه السلام توي
وی موسی علیہ السلام چې ته پیدا نوې نو هغه وخت کې زمنګ بچی الالول او چې ته پیدا شو پیغمبر شو نو بیا رااله بچی الالی قالوا اوذینا من قبل ان تأتینا اویل بنی اسرائیلو اوذینا من تتکلیف را کلی شوی دی من قبل ان تأتینا مخکې د دینا چې ته راغلی وې موږ ته ته لا پیدا نه وې نو زموږ بچی الالیدل ومن بعد ما جئتنا او رستو د دینا چې تا راته تشریف راوړی دی بیا راله بچی الالی تکلیف راکوي قال عسى ربكم ان يهلك عدوكم موسى عليه السلام وتويل موسى عليه السلام وتويل عسى ربكم ان يهلك عدوكم امید دي چستاسو رب هلاك کستاسو دشمن ويستخلفكم في الارض او تاسو بخليفگان کی پزمکه کی تاسو دشمنان بد ازمکه نورک کی داغی پد تاسو قائم مقام بشه فینظر کیف تعملون پس گوری اللہ چه تاسو بسرنگ عمل کوئے عسى ربكم ان يهلك عدوكم امید دے چستاسو دشمنان بستاسو اللہ ہلاک کی اللہ بدر لے دشمنان تباہ و برباد کی داغوی مالونا اب تاسو لدر کی تاسو بے مالکان شے ویستخلفکم فی الارض اللہ بتاسو خلیفگان و نائبان کی فی الارض پزمک کے اگر قوم چی تباہ و برباد شی نیست و نابود شی داغی قائم مقام بتاسو جوڑ شی فینظر نبیا با اللہ گوری کیف تعملون چی تاسو بسرنگ عمل کوئے دا مکی مکرمی مسلمانانو ته الله وی دشمنان بدله تبا کم بیا به تاسو صاحب اقتدار شه ګورو و چې تاسو به څه کوئ د موسی علیه السلام قصه اوری و مسلمانانو ته اوری چې بیا به تاسو څه کوئ ولقد اخذنا آل فرعون بالسنین فتحقیق سره موږ ونیول فرعونیان بالسنین په قات باندې قاتون پراغلل ونقسم من الثمرات او پا نقصان دمی وجاتو باغونا می وجات دا با کمیو کی قات با دربان راشی مخ کے آیات کے اللہ پاک فرمائے چی دشمن بدلا ہلاک کم اس داغ ہلاکت بعض ابتدائی علامی شور و شوری دا اللہ پاک یہ طریقہ دا وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء يو علاقيتا چه پیغمبر راشي او خلق مخالفت كي نا الله وي بيا پاغ خلق من سختي تكلف نراول نو فرعونيان دیم سرکشی شروع کرلا نو دا ابتدائی تنبیح پتور بانے قات سالی شروع شلا خوشک سالی بارانو نکیدل
په دې معمولی تکلیفونو سختو کې مبتلا کړل چې دوی لږ بیدار شي. او د موسی علیه السلام نصیحت اومني خو هغوی خبره ونه منله، د دې تنبیهاتو پروا یې ونه کړله او نورم گستاخ شو. ورپسې ثم بدلنا مکان السیئة الحسنة، د دغې قیدې مطابق قاطع تلرې کړ او فراخي خوشحالي ورته ډېره راغلله. وایي دا زموږ خپل کمال دی، زموږ خپل خوش قسمتي ده، موږ د دې انعاماتو لایق یو. که دې منځ کې چا تاسو سختي او تکلیف به پرې راغې، نو بیا به وې دا راپورې موسی علیه السلام او د ده دا ملګري معاذ الله وې دا راپورې سپېره شو، د دوی د وجې راته سختی و تکلیف اور اسیرا. اللہ دا غی جواب کی انما طائرهم عند اللہ، دا بد قسمت ہے او دا سپیرتوب سبب امتاس خپل دا کردار دے. ولقد اخذنا آل فرعون بالسنین، پتاقیق سرمنگ نیولیو فرعونیان پقاتونو باندې، و نقص من الثمرات، او پکمی د میوجاتو، لعلهم یذکرون، شاید چې دوی نصیحت قبول کی. فاذا جاءتهم الحسنة، هر کله چې دوی ته بلا ورسېدله څه خیر او ښېګړه، قالوا لنا هذه، وی دا خیر خیگل از منگ دا شان سر لائق و مناسب دا. و انتو سبهم سیئتون ید طیرو، کچر دیتا بس سختی و تکلیف و رسید، ید طیرو بی موسیٰ و من معهو، بدفالی بینی ولا پا موسیٰ علیہ السلام او پا اغا چابان دی چی دا موسیٰ علیہ السلام سر مر گریو. وی دا راپور دویس پیری شوی دی، الا انما طائرهم عند الله، الا خبردار انما طائرهم، بشک د دوی دا بدبختی عند الله، د الله په نسبت د دوی د خپل کردار په وجری، ولکن اکثرهم لا يعلمون، لیکن اکثر د دوی پویګینا. وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين. وقالوا اوه الفرعون يانو، مهما تأتنا به، تچ هر یو موجز منگتا روڑے را تک منگتا، من آیتن پیو موجزی باندے یا پیو نشانی باندے، لتسحرنا بها، چداغے پا وجہ پا منگ جادو اوکے، فما نحنو لکا بی مؤمنین، نیو منگا پتا باندے ایمان روڑن کے، کہ ہر قسم معجزی روڑی ایمان در باندے نہ روڑو. موسیٰ علیہ السلام معجزی اور نشانات چی بیلی دل، وے ہر قسم جادو چی را باندے کے پا منگ دی جادو نہ چلی گی، او کستا پا خیال دا معجزی وینو دا معجزی دی پا منگ اثر نکی. خبر منون کی نیو، اخیری فیصلہ بس دق کرا جستا خبر نمنو، کہ ہر سکین پتا ایمان نرون. وقالو فرعون یانو ویل، مهما تأتنا به من آیت، تچ هر قسم معجزه و نشانی را تروڑے، لتسحرنا بها، جب داغی پا وجہ پا منگ تجادو کے، فما نحنو لکا بمؤمنین، نو گواری منگ پتابا نی ایمان روڑن کی نیو. فارسلنا علیہم الطوفان، اللہ پا دوی باندے دا عذابونو شورو اکرلا، فارسلنا عليهم الطوفان، پس منگ راو لگل پا دوی بانے طوفان، بارانو نا سیلابو نا شروع شو. نو یاد ابو طوفانو، او باز فرمائی چی دا دوی بانے دا تاعون طوفان را گئی، نو دا تاعون فوجہ بانے
مرگ دا سراغ لکا سیلاب را روان لے دقا دی مرشو فلانے مرشو فلانے مرشو قبر کنوے فلانے مرشو وبا پر آلالا نو یا دا مرگون توفان یا دا عبو دا باران توفان والجرادا بیا پی ملخان را آغلل جراد ملخان والقملا ملخان براغلل اول دا توفان چراغنو پا ار کور کی اوبو ولاره وی پا پتو کی اوبو ولاره وی پا کورنو کی اوبو ولاره وی وی دے تکلیف نم خلاص کنو ایمان دربان نرولو لئن کشفت عن الرجز لنؤمنن لکا کدا عذاب دران لرک اس دربان ایمان رولو ولنرسلن ما کبنی اسرائیل ادا بنی اسرائیل تا ازادی ورکو نو توفان لری شو دوی سم نشو دے جادو کڑیو را باندی نو ور پسی مول خان رالل نو مول خان چی رالل نو دا فرعونیانو چی سمر پتیو اغا مول خانو خوڑل او دا بنی اسرائیلی مسلمان پتی اغی که روخ فصل والا دا اونو نے پانیم والا خوڑی که پشری که پول باندی یو اونو والا دا او نیم دا فرعونی دا نیمه دا اسرائیلی دا نو دا فرعونی نیمه بے خوڑا نو دا اسرائیلی نیمه بے پری خود دا که فرعونی با دعوه که چه دا بل لخزا ما دی ملخ با پی ورتوش آغا لخ بینتی خوڑا نو ملخان پر آغلل قاتی ملخان وی دا تکلیف را نلره که ایمان رولو بنی اسرائیل زادو موسیٰ علیہ السلام دا اکلا تکلیف لره شو وی دام جادو نو بیا ور پسی سپگی شورو شلی نو پجامو کی سپگی نو پبدن کی سپگی نو ٹول رز بس لگی اوزان پور ان خطیو او چه سمر غلی شوی نو پاگی کی سپگی او شلی سپگی ویده دی غمم خلاص کنو بس ایمان رو رو نو دا دیغا میں امخلاص کنی ایمان ایرانو رو ویدان جادو نو بیا پی بل عذاب راغی ود دا فادعا پا هر لوخی کی با چندخوا چی دا خبرو دا پارا بے خلو آزولو نو چندخی با ور ٹوک لو دے خلی تا بے ور نو پا لوخو کی چندخی پا هر زی کی چندخی چندخی حیث یو زیم دا چندخو نا خالی نشو ویدیغا میں امخلاص کنو ایمان رو رو نو دے غم نے اخلاص کرد ایمان را نوڑا نو بل غم پیدا راگی چی دا ابو جام بے خلی تا کابا وینے وی نو پا ہر لوخی کے وینے وینے آیات مفصلات جدا جدا نخے وی دا معاملے دا سے لگا لگا وقفا پس بکے دے یو یو افتا بدا بیماری پا دوی راتلا خدا خلق پویدلنا سعید ابن الجبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی دا فرعون و دا موسیٰ علیہ السلام ترمند مقابلہ شروع ہوا موسیٰ علیہ السلام تے بنی اسرائیل تا آزادی ورکا فرعون نمنلا اللہ پہ طوفان را وستو پٹی تباش آخر چے او یرے موسیٰ علیہ السلام تے درخواست کو وی دا بلا را نلره کا بنی اسرائیل تا ازادی ورکوم موسیٰ علیہ السلام دعا اکلالا بارانونا بند شو او دا نقصان پا زیبانی دا فصلونا دیر غٹ غٹ اوشو فرعون چه دا عذاب بے فکر شو پخپلا وادا کلک پاتے نشو بیا سرکشی شو رو اکلالا ظلمون اکول اللہ پا دا غی تیار فصل بانی ملخان رو لیگل ملخان چه فصلون تباکول فرعون بیا او یریده ویده نوی افتنا مخلاص کا بیا ایمانم رولم بنی اسرائیل ازادو دعای موسیٰ علیہ السلام دعا اکللا دوی کلک وعدا اکللا چه بیا بنکو عذاب لرشو فرعون بیا مطمئن شو وعده ایر اکللی ناغ تیار فصل
چې ډیر خو پاره کې چې کوم غله پیدا شولا هغه چې کور ته رسولا په غله کې بیا سپګې پیدا شولې ټول غله ولا خراب کړې او په دوی کې سپګې مروته بیا رااله موسی عليه السلام ته وایي چې بس زمنګ په حال رحم وکا ایمان راوړو خدا مصیبت لري کا چې دینه به غم کړل نو بس بیا پیچندخه شروع شولې دینا پس پیدا بینی شورو شولا نو ارزل بے وعدہ کولا وعدہ بے ماتولا فارسلنا علیہم الطوفانا پس منگ راولے گل پدیبان الطوفان والجرادا او ملخان والقملا او سپگی یا سپگی والضفا دیا او چندخی والدما او وینا آیات مفصلات دا نشاناتو جدا جدا پس تکبرو پس دی تکبر کو وکانو قوم مجرمین او دا یو مجرم و گنانگار قوم ولما وقع علیهم الرجز هر کل چه پدوی باند با عذاب راغی قالو یا موسی ادع لنا ربکا ندوی بویل اے موسی علیہ السلام سوالو که زمنگ دا پار دخپل ربنا دعاو غوال زمنگ دا پار دخپل ربنا بما عهد عندکا چه سرنگ تا تا اللہ پاک طریقہ خولی دا ستاو دا اللہ ترمنزا دا قبولیت چه دا دعا کم چلن پاک طریقہ رالا دعا غوالا لئن کشفتا ان الرجزا کچر تاز منگن لرک عذاب لنؤمنن لکا خامخاب پتا ایمان روڑو ولنرسلن لما کبنی اسرائیل خامخاب من ازاد کل تاثر بنی اسرائیل فلما كشفنا عنهم الرجز هر کله چې موږ لري کدا غوین عذاب الى اجل یو نیټه پورې هم بالغو هو چې دی باغی تر رسیدل اذا هم ينكثون ناګان بدوی واده ما تا ولا فانتقمنا منهم پس من انتقام او بدل واغشت دي فرعونیانو نه فاغرقناهم في اليم پس من دوی غرق کړل په دریاب کې بانهم کذبو بی آیاتنا پا دی وجہ چی دوی نسبت دا دروغو کلیو آیاتنا دا منگتا وکانو عنها غافلین او دوی تغافل کو زان ناغرز کو دا اللہ دا قدرتنونا دا اللہ دا نعمتنونا و اورثنا القوم الذین کانو یستدعفون مشارق الارض و مغاربها وأورثنا القوم الذين كانوا من وارثان كل أغا قوم كانوا يستضعفون جاوي ضعيفان غنل كيدل دا موسى عليه السلام مرگري دا ضعيفان غنل شو أغا وارثان كل وأورثنا القوم الذين من وارثان كأغا قوم كانوا يستضعفون جاوي ضعيفان غنل شو مشارق الارض ومغاربها دزمك دا مشرقونو او دا مغربونو دزمك كمشرق دو كمغرب دي اغا طول علاقه من موسى عليه السلام قوم لوركل التي اغا دزمك باركنا فيها جمان پاغي كبركتون اچوليو دا شام زمك وا پاغي كبركتونو يو خو ظاهري بركتو چلير سرسبز علاقه وا بل باطنی چې دا معدن الانبیاء دا پیغمبرانو خزانه وا وتمت کلمة ربک الحسنا پورا شل کلمة دا ربستا الحسنا دا خیر او خیگڑے او دا نیکے علا بنی اسرائیلا پا بنی اسرائیلو باننے بنی اسرائیلو باننے وعدے دا رب دا خیگڑے اغا پورا شولے بما صبرو پا دی وجہ چھ بنی اسرائیلو صبر کرو صبر کرو اللہ نعمتو نور کرل ودمرنا ما کان یسنع فرعون ودمرنا من جرل اوستلے خرابم کرل ما اغس کان یسنع فرعون چه جوڑول با فرعون و قومه او داغ قوم
وما كانوا يعرشون او اغا چوچتی اوچتی بنگلی جوڑا ولی اغم ورد طول تبا و برباد کرلی وجاوزنا ببني اسرائيل البحر فرعونيان جسر کشی دیر اوکللا او هر معجزه بخکار کیدلا او دی بای ایمان رولو دا عذاب را نلره کا نو پا آخر کی عذاب پر آغی رجز عذاب توی دا بعض مفسرین و پنیز بانده تعاون تینا مراد دی دا موسیٰ علیہ السلام خبر اونمان لے اللہ پاک پا دیبان لے دا سے وبارا وسط چھ پا ہر کور کے چھ نمش پشولا نو دا ہر سڑی مشر زوے مرشو پا ہر کور کے مشر زوے دا ارچا مرشو نو فرعونیان دا مڑو پا غم کشو او موسیٰ علیہ السلام سرد قوما اللہ و تحکمکو اذا دے خارا اوزا موسیٰ علیہ السلام سرد مرگر اوتا او فرعونیان پا دے اخپلو ملو بانیو جدا ملو سنبالونو نفارق شوے کرتا ہے بنی اسرائیل سے شو یوم نشترے نبس لگ کرے تیار کر اور پسی رو وطن موسیٰ علیہ السلام او دا غمرگری بحر قلزم تر اور رسیدل اور پسی پا اسن و سوار پا تیز رفتار کے فرعونیان رو رسیدل نو بنی اسرائیل موسیٰ علیہ السلام توی موسیٰ علیہ السلام غرق شو مخ کے دریاب دی رست دق دی را پسی فرعونیان لخ کر را گئی موسیٰ علیہ السلام تو یہ رئی کہ ما انما ای ربی رب زمان سرد سیہدین لار برا تخی اللہ پاک حکم کوئی پا امسا دا دریاب ہوا چی ویوو ناغی کے لار اوچی جوڑی شوی دول اس لار پاک جوڑی شوی موسیٰ علیہ السلام سرد مرگرو پا دریاب پوری واتا فرعون سرد مرگرو دا دریاب غالی تر رو رسید فرعون سرد مرگرو چی پا دریاب ورگر شو طول دا دریاب منس تر رو رسید دق دے کہ اللہ پاک دا دریاب او بوتا حکمو کی روانی شے بس او بوتولی روانی شے فیراؤن سرد مرگری ڈوبکو یوم تے پاتے نشو وجاوزنا ببنی اسرائیل البحر منگ پوری وستل بنی اسرائیل پا دریاب باندے او فیراؤن سرد مرگری ڈوب شو نچے دوی پوری وطل نپکار داری چی شکریہ ادا کی دا اللہ حکم نو منی ناغذ ہے کہ یو قومو او دا بتانو عبادتے کو نو دا بنی اسرائیل موسیٰ علیہ السلام تا یہ سو نقوان کیو گو رچی دیدہ مخیطا خدایان پراتی ری عبادتو لگے دا قشان چا منگلم خدایان مقرر کچا منگم و تسجدی لگو فاتو علا قوم یعکفون علا اسنام اللہم راغل البنی اسرائیل پا یو قوم بانے یعکفون علا اسنام چی عبادتی کو دا بوتانو علا اسنام اللہم دا خپلو بوتانو قالو یا موسیٰ بنی اسرائیلو ویلے موسیٰ علیہ السلام اجعل لنا الہن منگ دا پارم یو خدے مقرر کا کما لهم آلہا سنگ چی دا دوی خدایان نی مخیط پراتی دی دا قسم منگ لم خدے مقرر کا چی مخیطم پروتی عبادت ولکو قال انکم قوم تجهلون موسیٰ علیہ السلام و طویل انکم بے شک تاسو یو قوم تجهلون چی جاہلانی قال انکم قوم تجهلون موسیٰ علیہ السلام و طویل چی بے شک تاسو یو قوم چی جاہلانی اس در تخلے انعامات در کل فرعون نے اخلاص کرلے بیا بوتانو تسر لگوے انہا اولائے بے شک دا خلق متبرن دی تباشوی دی چھ دا بت عبادت کئی ما ہم فی ہے
متبر تباہ کی دن کی ما اغس هم فيه جدی پاغے کے لگیا دی وباطلون او غلط دی ما كانوا يعملون جدوی کم عمل کی ددوی عمل چلنو دا غلط دی. قال اغير الله ابغيكم الها اي غير ده الله ذو طلبكم استاسو ده پاره او بل معبود وهو فضلكم احال ذلك دي الله فضيلت در کړي ده تاسو ته على العالمين په تمام مخلوقات باندې خپل زمانه په تمام مخلوق تاسو افضل ترين جوړ کړل نو تاسو ده غير الله عبادت کوي. وإذ أنجيناكم من آل فرعون ياد كاغ وقت جمن نجات در كتاسو تل فرعونياننا يسومونكم سوء العذاب جرسو بيتاسو تسخت عذاب يقتلون أبناءكم ستاسو زامن بيقتلول ويستحيون نساءكم او ستاسو زنان بيجم دي پريخود وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم فديك ستاسو دا پار احسان دي من ربكم ستاسو دا رب دا طرفنا عظيم لي جدا نجات در كنو فديك ستاسو دا پار احسان دي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين.